داسې هلک والے ویډیوز به مونږ څنګه سازو. ډېر ملګري غواړي چې دغه رنګې هلک والے ویډیو سازي کو خو طریقه ورله نه ورځي او دا نن سبا ډېرې زیاتې په ټرینډینګ کې دي چې څوک یې سازوي په خپل فیسبوک ټیک ټاک یوټیوب کې اپلوډ کوي نو په میلیونز کې ویوز اخلي. ډېرو ملګرو ته پیدا هغې څخه ډېرې پیسې پرې وګټلې خو تاسو ته یو روپۍ هم ونه ګټله. وجه څه ده؟ تاسو له طریقه نه درځي. اوس دا طریقه به زه تاسو ته ښیم بالکل فری. مخکې پې ما شارټ ویډیو سازه کړه خو ډېر ملګري نه پوهېده ویلې چې غټې ویډیو پې سازه کړه په ډیټیل سره پې پوه کړه. نن به زه تاسو په ډیټیل سره پوه کوم خو ستاسو فرض جوړېږي چې زه تاسو ته په پښتو ژبه کې بالکل فری سکلز راوړم چې تاسو له فایده درکوي. نو تاسو هم لازمه زما چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ شیر هم کړئ. نو زه موبایل سکرین طرف ته مکمل طریقه درته ښیم. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته. زما موبایل سکرین تاسو ته ښکاري. د ټول اول خو تاسو ته ضرورت دی د یو پرومپټ چې دغه پرومپټ په ذریعه باندې به مونږ جوړو دغه شانتې ځان له به سکرپټ تیارو چې په هغه سکرپټ باندې بیا مونږ ویډیو جوړو. اسانه طریقه ده. ویډیو پورو ګورئ سکپ کوئ ما بالکل اسانه طریقه ده. د دې نه بله اسانه طریقه به تاسو ته په یوټیوب کې چرته هم میلاو نه شي. فایده یې څه ده؟ په یوټیوب کې به تاسو ته ویډیوز میلاو شي خو د هغې دپاره تاسو بیا ځان له چې کوم دی وایس جنریټ کوئ. نو په دې کې تاسو ته د وایس جنریټ کولو ضرورت نشته. دغه قصه چې کومه ده دا به تاسو دغه اے آی په خپله باندې وایي مطلب ډېره اسانه ده. تاسو وروسته پوه شئ چې څومره اسانه ده. اوس درته زه نشم ویلی. اوس دا سکرپټ تاسو په ډسکرپشن کې میلاو شي. ډسکرپشن ته لاړ شئ کاپي کړئ. که چاته ډسکرپشن هم پته نه وي دومره اساني درته بیا هم راولم کمنټ وکړئ او زه به ته په کمنټ کې په ریپلی کې درکړم. تاسو هغه سکرپټ کاپي کړئ چې کله هم تاسو دغه سکرپټ کاپي کړئ. اوس به تاسو ځان له په اردو کې که په انګلیش کې که په هندۍ کې یا تاسو په پښتو کې سټوري جوړه کړئ. سټوري به څنګه جوړو؟ اوس دلته کې چیټ جی پی ټي ته ووایه په رومن اردو کې ورته وایه. په رومن اردو کې ورته وایه چې ماله د هلک په باره کې یو سټوري ولیکه نو به تاسو له سټوري ولیکي. یا ورته داسې هم ویلی شي ماله یو سټوري ولیکه نو عامه یو سټوري به درله ولیکي. دا اوس ماله په رومن اردو کې ولیکل نو که په اردو کې پې لیکل غواړئ که په پښتو کې پې لیکل غواړئ که په هندۍ کې انګلیش کې هغه ستاسو مرض دی. ووایه ورته ماله پکې سټوري ولیکه تاسو به سټوري ولیکي. اوس دا سټوري به تاسو کاپي کوئ. نو ټول اول به تاسو څه کوئ کوم پرومپټ چې ما تاسو له درکړی دی هغه تاسو دلته کې به چیټ جی پی ټي کې پیسټ کړئ. په اسانه پیسټ کړئ. پیسټ هم کو. اوس دا سټوري چې کوم لیکلی شوي د تاسو چیټ جی پی ټي ولیکل دا به تاسو کاپي کوئ او دلته کې به پیسټ کړئ ټایپ یور سټوري. د دې ټي نه والا او د ونه پورې به تاسو کوئ د 421 دا به تم ران کوئ. خپل سټوري به دلته کې پیسټ کړئ. اسانه طریقه ده. زه په دې باندې کلیک کوم دا به زه کاپي کوم. دا به زه دغه شانتې کاپي کوم د اخره پورې چې د کوم ځای پورې سټوري ده هغه به زه کاپي کوم او دا ټایپ یور سټوري د دې په ځای به زه څه وکړم دغه سټوري به زه پیسټ کوم. چې پیسټ یې کوم بس کار وشو. نیم کار وشو. مطلب ستاسو کوم ګران کار وشو اوس اسان کار پاتې دی. دا به څه وکړي اوسو تاسو دا سکرپټ پیسټ کو سټوري پیسټ کړه. اوس په تاسو له د هر سین دپاره مطلب چې په سټوري کوم سین دی بیل پرومپټ ولیکي. اوس د دغې پرومپټ نه به موږ سټوري جوړو په اسانه بالکل په اسانه. ګوره تاسو له د هر سین ون دپاره یې دله هم جوړه کړه دغه شان د سین 2 دپاره یې دله هم جوړه کړه د سین 3 دپاره هم جوړه کړه. د دې یو سین دا پرومپټ اوس موږ کاپي کوو او په دې باندې به موږ جوړو ویډیو. اسانه طریقه ده. اول خو تاسو د سټوري وګورئ. په سټوري کې څه دي دا اولنی سین چې کوم دی دا به زه کاپي کوم. دا به زه کاپي کوم د اے نه والا د دې ځای کې پورې د سین 2 دا به نه کاپي کوئ. اول به تاسو چې کوم دی سین 1 کاپي کوئ د دې سر نه والا د اے نه والا اے نه خیر تاسو به کېدای شي بي پکې راشي. خو دا چې کوم دی اول سین چې کوم سکرپټ دی دا به تاسو کاپي کوئ. ځکه په ډیټیل سره هم ډېر خلک نه پوهېږي بالکل نه پوهېږي. زما مقصد دا دی چې هر سړی پوه شي. اوس به تاسو څه کوئ پلی سټور ته اپ سټور ته آیفون در سره اپ سټور ته لاړ شئ. پلی سټور انډرایډ در سره دلته کې اوس تاسو سرچ کوئ. دلته کې تاسو سرچ کوئ ګروک ته هر چیز دی خو بس دا تاسو سرچ کوئ سپیلنګ دا اوس ته ښکاري. دا اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کوئ. فری دی بالکل فری دی. دا به تاسو ډاونلوډ کوئ. چې کله هم تاسو دا ډاونلوډ کوئ فی الحال پکې تاسو فری جوړولی شئ کیدای شي وروسته پیډ شي او تاسو بیا وروسته ویډیو ګورئ او تاسو وایئ چې دا خو پیډ دی. داسې طریقې داسې چل زما سره ډېر زیات شوی دی. نو دې ګروک سره دا به تاسو اوپن کوئ. چې کله هم تاسو اوپن کوئ اول پکې تاسو ساین اپ شئ د خپل جیمیل نه اکاونټ پکې کولاو کوئ. کنټینیو ویت ګوګل باندې کلیک کوئ. اوس دلته کې لیکلی کریټ ویډیو تاسو په دې باندې کلیک کوئ. چې کله هم تاسو په کریټ ویډیو باندې کلیک کوئ نو چې کوم سکرپټ اوس تاسو کاپي کوئ د سین 1 بیا درته وایم دا سین 1 تاسو کاپي کوئ. دا سین 1 دلته کې راوړه د ګروپ ته دلته یو څه وکړه پیسټ کې. خو د پیسټ کېدو نه مخکې څه وکړه دا د ویډیو ته راوړئ. د ایمیج تاسو له کریټ کوئ دا د ویډیو ته راوړه. دا دلته کې پیسټ کا. چې پیسټ کو دلته کې تاسو دغه شی ښکاري د ایرو په دې باندې کلیک کا. چې کله هم ته په دې باندې کلیک کړئ اوس په یو منټ کې دننه به ستا پهلنی سین تیار شي. د سټوریج څومره سینز دي په دې طریقې تاسو جوړ کړئ. حال تاسو د ریزلټ وګورئ. خیر دی اول ریزلټ وګورئ دا 1% وشو. بس تاسو په نیټ باندې ډیپینډ کوي. که نیټ هم تیز زر بوشي نو او که نیټ هم سلوی بیا به لږ ټیم اخلي. نو په دې طریقه دا پهلنی سین به اوس تیار شي. دې ریزلټ تاسو وګورئ بیا به تاسو ته پته ولګي چې دا څومره په اسانه سازیږي. دا ټول اوس تاسو په کیپ کټ کې رايوځئ کوئ بیا تاسو خېجولی شو. خیر تاسو اول د ریزلټ وګورئ. में हर रात अजीब सी चमक क्यों दिखती है
دا یو سین وشو او دلته کې ډاونلوډ د آیکن دی په دې به کلیک کړئ دا به تاسو ګیلري ته ډاونلوډ شي یو سین وشو بیک راشئ دویم سین به تاسو کاپی کړئ خو زه ډایرکټ د دریم دغه کوم چې کوم کې هغه هلته شین سړی چې کوم دی هغه پکې نو بیا به ډېر دلته پکې اوس راغلی دی ښه دا به څه وکړم دا به زه کاپی کړم او پیسټ پې کړم چې کله پیسټ کړم ویډیو ته دی او په ایرو به کلیک کړم دا به اوس ماله دویم سین هم تیار کړي په دغه طریقه تاسو ټول ډاونلوډ کړئ خو دا به اوس جنریټ کېږي خو بله خبره درته هم کوم تاسو دا ویډیوز په ګراک کې هم سازولی شئ تاسو په ویو 3 کې هم سازولی شئ کوم چې ګوګل اے سټوډیو د پای کې هم سازولی شئ په میټا کې هم سازولی شئ اس تاسو خوښه راځي کوم ځای کې تاسو سازول غواړئ بالکل په اسانۍ سازولی شئ دا چې کوم دی اوس دا 100 ته ورسي تاسو به دې ته رزلټ وایي نه دا درې اے ټولز به تاسو ته وښودل چې تاسو پکې په اسانه سازولی شئ ګوګل اے سټوډیو میټا اے او ګروک په ګروپ کې دا نه چې تاسو له پکې سټوري چې کوم دا هغه وینا به دله پکې کوم خبرې وایي نه دنه پکې اوس دغه جوړ شو مطلب دنه پکې اوس هغه شین سړی جوړ شو هلک اته پکې جوړ شو دغه رنګ دا ټول سټوري سره دا تاسو ون بای ون ډاونلوډ کړئ او پکې کټ کې یو ځای کې بیا تاسو اپلوډ کوئ دا نن سبا ډېر زیات په ټرینډینګ کې دي خامخا سٹارټ په واخلئ جوړی کړئ اسانه طریقه ده ځینې بله اسانه طریقه نشته تاسو سرچ هم وکړئ په یوټیوب کې بل ځای به تاسو دغه رنګې ویډیو میلاو نشي تاسو پر جوړېږي چینل سبسکرایب کړئ ځکه 1 لاک ته نږدې دي 2.5 سبسکرایبرز کم دي زما دا 1 لاک سبسکرایبر زر زر پوره شي نو انشاءالله نورې هم مزیدارې ویډیوز به تاسو له راوړم او فری به درته ښیم په پښتو ژبه کې نو تاسو هم پکار دي چې زما چینل سپورټ کړئ